زماد اخوك اسلام عزت مندو مشرانو کشرانو دوستانو لولو پتیر جمعہ میرا تا دا قرآن عظیم و شان دا دق عظیم سورت سورت فاتحی بارہ کی خبر شروع کرے وا او دا میرا طویلو چدی سورت لا اللہ رب العالمین دیر لوی مقام او دیر لوی مرتبہ او دیر لوی شان ور کرے دے او ما تا ستویلو پا یادمی چی دا مرتبی و دا مقام و دا شان اندازه صرف دا دینو لگوه چه رب دا اخپل کلام شروع کو دا عظیم کلام دا مبارک کلام چه دا دق کلام نا مخکم عظیم کلام نو او نبا دا قیامت دا روز پوری بل عظیم کلام دا دی کلام دا پاس راج شروع اللہ دا دی صورت نا کرده بیا میرا تا دام بینو چی پا مسلمان باندی دا طولو نا اهم عبادت اغا منز دے او دا منز اهمیت وحب گولا جیسے منگ پڑی رجوعوں کے بیان کلیم دے چی پا اسلام کی دا منز سمر لوی اهمیت دے سمر لوی مقام دے سمر لوی مرتبہ دا اللہ رب العالمین دا دی اهم فریضی دا دی اهم حکم پا ہر رکعت کے او پا ہر قسم منس کے رب العالمین او دا اللہ رسول سورت فاتحہ لازم اگاز ہو لیا چدا باپا کی خام خواہ او سورت لاللہ شانم نوی ورکڑی مارتا پتیر جمعہ لس فضائل ندی بیان کری دی بیا میرا تا دانوینو چے اللہ رب العالمین دی صورت لدا لوی مقام ولی ور کړی دی او دا بار بار چی پا منگ باندی تلاوت کئی بار بار باند پا هر منزو پا هر رکات کی را باندی وی دا دی وجه صدا دا دا صدا مقصد دا پارا دا قرآن شریف کنونم دیر صورتو نو پا کارو چی اللہ منتوینو چی اغوائے خونا اگا وای خدا صورت مو سر خاما خواوے کو دی پمانزکی صورت پاتحا وحبل جسے پونوی جرمانہ بور کے او جرمانہ سجا سجدہ سہوا یا با سجدہ سہوا کے نو دا دی مقصد صدیر نو دا دی مقصد مقاصد دیر بھی خو یو مقصد دا تدادیز بیانو ما وغا برستا خوخم شیو حقیقتم دے چی آغا دیر لوی مقصد دے دا اللہ و دا اللہ دا رسول دا منشا دا دے خوخ دا او طول قرآن و شریعت دا دین ڈک دے چی دا اللہ دا بندگان دا اللہ و دا اللہ دا رسول سر جوڑ پیدا شی تار و سرو لگی رابطوی ار وقت دا اللہ و دا اللہ دا رسول دا قبل و بندگانو سر او دا دی بندگانو دا اللہ سر رابطوی اللہ سر جولوی اس دا دی جولخ دا پار طول قرآن اللہ را لے گلے خود دا دی جولخ لوی کردار اللہ رب العالمین پا دی صورت بانے ادا کرے چکو دا دی صورت پا معنی و پا مقصد انسان پیشو یار قسم باللہ دا دی انسان با دا اللہ سر یو زبردست ربط جوش واب گل جسے و دی صورت کی اللہ رب العالمین مخلوق پرستی بالکل ختم کری دا او خالق پرستی بالکل جوڑ کری دا مضبوط کری دا دا مخلوق میں رابطہ کٹ خالق سر رابطہ جوڑ او دا قد کامیابی لوی سیز دے بدک انسان کامیابی گی چی دا انسان دا مخلوق نا رابطہ کرچی ارے پا جیسے او خالق سر رابطہ جولشی دا مخلوق نا کرچی او دا خالق سر جولشی بس دا سلی پا دنیا کم کامیاب دے او پا آخرت کم کامیاب دے رب دا زمنگا استاسو دا خپل زان سر اکلکا رابطہ برابر کی نو دی دا پارا دا صورت لازم شو اہمیت دیر زیاد کو
او جامع صورت جامع زمن د دی دینه فاروق جان یو تفسیر دی تفسیر کبیر وته وی اور ایدی نه کړه امام فخر الدین رازی رحمه الله لیکلی دی امام فخر الدین رازی د پدی مقدمه کې لیکلی دی او ماده تفسیر کبیر ول شروع کا نو دا هر عالم خدا مقصدی چې الله راضی شي خو بعضی وختونو کې یو بعضی خبره دا هغه سبب جوړ شي دا فخر الدین رازی ډیر لوی عالم و دا یو ځل په خطبه کې وی د سورت فاتحی نه دا دومره وی جامع سورت دی چې د سورت فاتحی نه راته زه په یو ځل باندې صرف د سورت فاتحی نه یو ځل باندې زرت 10,000 مسلې به ثابت کړم د دې سورت نه 10,000 مسلې به راوباسم دا هغه وخت علما پسې وخاندل دا هغه وخت خلکو پسې وخاندل چې یو د اوو آیتونو سورت او د هغې نه 10,000 مسلې راوتلې نو خلکو پسې وخاندل اسجانه ته د الله په ذات یقین وکړه آغا فخر الدین رازی کی ناست او تفسیر کبیر شورو کا او داغی پلوم بیجل کی چکم دا سورت پاتحی صرف سورت پاتحی باندے غلوم بیجل لکلے دے پا آغی جل کی ثابت او لکلے چھ دا سورت پاتحی نے 10,000 مسائل رو کر اپا کننم موجود دی دا چاہ استعدادی وی گورے تفسیر کبیر پا دقی سورت فاتحی کی لزر مسلی غلی کلی دا دومر جامع سور دا دی وجہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بابی اخو نبی علیہ السلام مینو کنا ویا نام دینة العلم و علی بابوها وی زد علم خار دا علم خار خدا دی پخوا خوص و ابگل جی سیب داو پتے اسم پخار کے دا خار دروازی دی دا گنج گیٹتے ہو دا پلان کې دا به د خار دروازې وي د قشان د خار به دروازې وي نو نبی علیہ السلام یې زه د علم خار یم خو که په دروازه را ننوځې نو علی بابها علی د هغې دروازه ده علم الله دلم ډېر لوی ورکړ علی رضی الله تعالی عنہ وي وایي که زه رو لګېدم او په سورت فاتحه مې لیکل شروع کړل پا سورت فاتحہ میں لکل شروع کرن نو پا خواب دا کتابو ندی دا بے پا دی اخانو پا اسنو باندے رولن لوی کزو پا سورت فاتحہ باندے لکل شروع کم نو دا سورت فاتحہ پا تفسیر کی بزو دومر لکلو کم پاروک جانا چی او یا اخانو باندے بداغے اگر کتابو نتا سکے دومر لکل با پیو دا سی جامع صورت تے نرولو دا دیز دکلا کولا دا پا منگو تاسو ماندے لازیم دی او چی پا منس کے بیاوے بیا برلا خواندم در کئی بیا برلا مزم در کئی من خبر دو یو اصل کے او نزان خبرو اے اصدا مانا مقصد او تشریخی پریدا قسم دی کو منگ لے دا صورت پاتحی صحیح الفاظ امراض او نیز دکو 10% خلق لسورت فاتحہ صحیح الفاظ ورزی تلفظ 90% خلق لسورت فاتحہ الفاظ ہم نو ورزی صحیح سب بلبل صحیح ہوئی عجیبا عجیبا دا گئے ہوئی اب اجنگر رحمہ اللہ دے خودے ہوئی کہ تاکو بڑی رہو ری دلی ساکو سر رابطہ دا وی تیرا تتنو میں وی یو امام پسی ادرے نو یاگا عجیبا سورت فاتحہ وی آئے ہوئی کہ وی نہ رحمان نہ رحیم مالک یوم دین نو دا خو زمنگا دا خلقو دقا دا غدی نو دا سورت فاتحی الفاظ بم ٹکے پا معنا بے امزان پیئے او پا مقصد بے امزان پیئے نو سورت فاتحی اللہ رب العالمین چی شروع کردی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ لنبی شروع اللہ رب العالمین دا خپل حمد او دا خپل تعریف نا کردی دا الحمدللہ تمام تعریفنا منگا پا اردو کے داکو تمام تعریف اللہ کی لیے ہے اردو کے منگ دا سکو
پختو کے معنی مندا سکو چ سومر تعریفون دی تعریفون صفات سناگانی کل اس تعریف و تعریف ستا ہوئی چی یوشی توی نی او تا پا دی مجبور کی چی تاوی چی یار دا خو دیر خشتا نی دا خو دیر اعلا دی دا خو دیر بہترین دی دیتا ہوئی تعریف نو چی سومر دا ازل نراوالا دا بد نراوالا تر دا ازل پوری مخ کی سومر شیوی دی او سمر تعریفون کی گی او آئندہ سمر تعریفون دا کل سیزون کی گی للہ دا خاص اللہ لنی خاص اللہ لنی الحمدللہ مانا دا قدر تمام تعریفون خاص دا اللہ دا پار دی مخی سمر شیوی دی او سمر کی گی او آئندہ با سمر کی گی دا دی طول تعریفون لائق ذات اللہ دی دائے ظاہر مانا شوا مقصد اس نے مقصد گو رنو تاستا مووی یو سستووی نی نو داغی خلق تعریفو کی اس چی پا دی دنیا کے سومرا دا تعریف لائق سیزو ندی او دا اللہ شان سر مناسب دی دا دی طول تعریفونو مالک حقیقی اغا اللہ دے مثال پتو رہتا ہے مثال پتو ستا پا ذلک اسی دا خبر رکی رہتا ہے لکا مثال پا طور بانے تا یو سیس کلیو لی دا موٹر دے خشتو لی دا اوینو منگا نو بازی وقت علیکا دیر خشتو بہترین موٹر دے دیر خشتو بہترین موٹر دے اس دا دے موٹر صفت ندے دا موٹر چچا جول کردے دا صفت تا دا غوکا دیر بہترین گلے دا اس دا گلے خکولی ندا خوچی دا چا جولا کلی دا تا دا دا غی تعریفو کا دیر بہترین بیلڈنگ دے خشتا بیلڈنگ دے خلقی سیلون لزی پا خواب تاج محلو اصلا دا تاج محلو پا اندوستان کے یو مشہور محلو خلقو بدا تاج محل سپت کا اس دا تاج محل سپت نو دا چی کم گلکار جول کلو کم انجینیر جول کلو خلقو دا دا غز سپتو او موجودا وقتی پا دی دوبے کے یو خشتا و مزیدار بیلڈنگ دی دویو تا برج الخلیپ آوئی 165 منزل دی خشتا مزیدار او دا سمندر پا منس کی جول شوی دی اقل و فکر بدی دقل تا حیران کی دا سمندر پا منس کی جول شوی دی ساجیبا بیلڈنگ دی او ساجیبا طریقہ بانی جول شوی دی اس بیلڈنگ خو دیر آلا دی خو خلق چی دا بیلڈنگ صفت کی نو دا دا غی انجینیر صفت دی ما توسو گو رہے بندی خبر اللہ دے براولم چی پا دی دنیا کی دا سمر خشت سیزو ندی او سمر دا تعریف سیزو ندی دا دی اصل حق دار دا صفت اللہ رب العالمین دا خوار سا اللہ جول کلی دی کنا کو موٹر جول کلی دی بندہ جول کلی دی خدا طاقت چا ور کلی دی جواب رانے راکے اللہ ورکلی دا دا دماغ چا جول کلی دے اللہ جول کلی دل دا قابلیت چا ورکلی دے چا ورکلی دے اللہ رب العالمین ورکلی نو زمائی زکمن درولو چپا دی کائنات کے سومر دا تعریف سیزون دی دا دی حقیقی مالک اگا اللہ رب العالمین دے اللہ رب العالمین دا دقی سیزون حقیقی او اصل تعریف والا ذات اللہ رب العالمین تو ہے الحمدللہ رب العالمین زخ صفتنا کوما خدا صفت پا اصل کے دا اللہ رب العالمین دا لائق ذات دا پارا پکار دا دویم نمبر خبر ادا ہو رہے چھ منگا پا دی دنیا کے دا خلق و تعریفنا کو دا چا دا حسن تعریف کو دیر خشتا دے لو ٹھیک تا دا دا اللہ تعریف دے دا خشتا بندہ چی جو کرے دا چا جو کرے دے اللہ رب العالمین جو قوت والا تی تعریف کے لئے زیاد طاقتور دے خدا طاقت پاکے اللہ اچھولی دے نو کدہ دی بندگانو منگا سومر تعریفو نکو کنا نو دا بند صفت چھے دے دلتا با دے اقل پاتی شیئے او حیران با دشدہ اللہ ذاتا چھے دے بندگانو سومر صفاتی دا طول عارضی دے یو ظل پہ زوال راشی یو ظل پہ زوال راشی من خو ٹک تا دا دیر خونی کولی سیزونو تعریفون باوکو دا انسان دا گلے دا موٹر دا بیلڈنگ دا نور سیزونو خو پا دی طول لیوزل زوال شتا
او ته چې وې الحمدلله خاص دلته زمونږ د طالبان بدی باندې پیګل چې دا الف لام دی نو باز خوې چې دا د پاره د استغراق دی او باز علما وینه دا د پاره د اختصاص دی خاص دا صفاتونه د بل چا نشي کې دی او نه کې دی شي دا خاص الله لدی نو دا الله رب العالمین څومره صفاتونه چې دی دا کاملم دی او دا دایمیم دی دا دایمیم دی یو سړی حسن وی ډیر خشته وی مونږ ولیدل ډیر خلک ولیدل په ځوانۍ کې ډیر خشته وی چې بوډاګان شي هغه حسن عارضی وی بیا یو شی جوړ شي دا مخم ساجیبا و دا سترگ مجیبا و دا وگون مجیبا دیر قوت والا خلق مگولی دل دیر طاقتور خلق مگولی دل خویوزل داغا پاگه طاقت باندیم زوال راش دیر ذهینم خلق مگولی دل دیر ذهین خلق خویوزل داغا پاگه قابلیت او ذهانت باندیم زوال راش الحمدللہ توی دا تاریب ذات خو آغا ذات دی چه داغه کامل صفتون و تعریف والا لایق ذات الحمدللہ نو طول صفاتو او خکول دا اللہ دا پانه دی دویم نمبر دا کلمه دا شکر دا کلمه دا شکر کلمه دا شکر سنگا دا توی چه دا عرص مال دا نعمت راک کنا نو نعمت یو خشی دی نو توی الحمدللہ دا اصل مال اللہ راکلی دا غش شکری آدا کن دا کلمه دا شکرم دا دا دی دا وجه دی منس که چه اللہ رو بیر اللہ چه الحمدللہ تو آیا نو دا کلمه تک تا زمان تعریفو مکا خو دا کلمه دا شکرم دا کا چه ربا دستا پا ما دیر لوی احسان دیر لوی پرزوان دا چه ربا تا ز مسلمان پیدا کرد تا زان تا ادرو لما تا زده دی لایق لم چه زان تا دی ادرو لم دیر خلق شتا چنن دا ایمان دا نعمت دا محروم دی مالا تا خدای مسلمانی را کرده ایمان دی را کرده نو ربا زستا شکر باسم او دا دا کلمه دا شکر دا او پا دی اللہ دوم را خوشحالی گی چه او انسان دا نعمت نا پس دا شکر ادا کی یر پا دی اللہ رب العالمین دوم را خوشحالی گی چه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی ده بخاری شریف حدیث ده چه الحمدلله تلم و میزان الحمدلله یو زلویر خو پا دی سوچ و پا دی پکر چه دا نعمت مالا اللہ را کرده زده اللہ تعریف ادا کوما شکر ادا کوما نو چه کلتا یو زل الحمدلله وی کنا وی دا دی الحمدلله دا برکت با اللہ ستاتلا چه آغی که زمک و اسمانونو دا طول کائنات رسول اللہ مبارک وی چه دا پکی دا غنم دا دانی عمرم نخکاری دا دی یو الحمدللہ دا برکت اللہ رب العالمین ستا دا نیک عمل تل دکک دا بخاری شریف حدیث دے چه تا یو ذنوی چه الحمدللہ دویم نمبر بورا دا دی حمد دا اللہ پا جناب کی دیر نوی مقام دے ابو عبداللہ ابن عمر وی وی اوزل رسول اللہ مبارک سرناسو وی رسول اللہ مبارک وی چی او دا اللہ نیک بانداو نو دا اللہ دا شکر یا دا کو یوزلی دا شکر دا پارس جبال فازو وی وی یا رب لکا الحمدو کما ینبغی لجلال وجهک و عظیم سلطانک یا رب اے زماربا لکا الحمد تا دا پارا دی خکولی تعریفو نوی تا دا تعریف ذاتی ستا دا پارا دی تعریفو نوی سمر تعریفو نوی کما ینبغی لجلال وجهک و عظیم سلطانک یا اللہ چه سمر عظیم یا رب لکا الحمد کما ینبغی لجلال وجهک و عظیم سلطانک ظاہر مانا رتا نکم مقصدی مانا رتا کم لکا سمر چه ستا شان سرخائی لکا سمر چه ستا جواب رکھے شان سرخائی دوم رستا دا پارا تعریف تی وی دا اللہ یو بندہ دا الفاظ وی دا الفاظ یاد کے دا الفاظ یاد کے یاد لکا ہوا ہے یا ربی ہوا ہے لکا الحمد کما ینبغی لجلال وجہ کا وعظیم سلطان کا در تا دید پانو چستا سو یاد چی دا چی چا یو زلوی نوی چی دا اللہ غی بندہ یو زلوی
د حمد د الفاظ یو ځل وی وی پرشتي او یری دی د ابن ماجه حدیث ته د ابن ماجه وی پرشتي او یری دی وی الله پتاوا الله په هر څه حقیقت خبردار وی پرشتو ولی او یری دی وی الله د الفاظ وی څومره ثواب وی کو الله ورته وی تاسو سره د دې ثواب لیکل طاقت نشته دا د حدیث الفاظ دی طاقت نشته نو یا الله سو وی تاسو سره ځان سره د الفاظ وی کې چې دا دې بندو وی وی خدایا اجر وی اجر بولا زوار کو زبا ولا ورکو خو کلا با ورکو دا دیر دا خوشحالی خبره دا دا دیر دا سعادت خبره دا دا دیر دا خوشنصیبه خبره دا چه اللہ و توی ویلی که تاسو خود دی اغا اجر با زور کن اوز دا اللہ ذات تا گوره چه اجر با سومری خو پا دیمیم زلال یخی گنا ٹھیک تا دیر لوی خبر دا خو پا دیمیم زل یخی گنا پا دیمی زل یخشی او پا دی خوشحالشم او پا دی زمنگ استاس خوش نصیبی دا اصا جانا چه اللہوی دا دی اجر بزور کم خو کلا بار کم کلا چه دا بنده ما سر ملاقاتو کی اللہ اکبر آگی وقتی بنده دی اجر بار کم نو یو خدا اللہ ملاقات دی یقینی شو چه اللہ وی کلا ما سر ملاقات کی زبولا دا دی اجر بیا آگے وقت کی ورکو داولی دا دی الحمدللہ بانے اللہ دیر خوش آلی گی نو چی چوی چی یا رب لکا الحمد کما ینبغی لجلال وجہ کا وعظیم سلطان کا نو سکا اللہ وی چی الحمدللہ ویلو بی زما تعریب بیان کا دریم نمبر وورا یوزل رسول اللہ مبارک منزت اولالو چی منزت اولالو نو پا موسکی وی سمع اللہ لمن حمدہ نو چی امام سمع اللہ لمن حمدہ اوی نو مقتدیان بسوی جواب را لے لگ را کر شاباس ربنا ولک الحمد اے زمانگا ربا ستاد پارا دے حمد وی خو یو صحابیو نو دابا پا ولالا وی نو یو صحابیو اگوی یا ربنا ولک الحمد چی دیوی نو دیو پسی بیا دیوی حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی حمدن کثیرن یو حمد نا خدایا دیر ساد پار تعریفونا ساد پار حمدونا مبارکن طیبن پاک مزیدان ساد پار یا اللہ دا یو صحابیو یو غد رسول اللہ مبارک وگول الال چی وگول الالو رسول اللہ مبارک چی سلام والو ویر ما پس چا الفاظ وی ما پس چا الفاظ وی دا چو وی تو صحابہ غلی شو نو چونکہ اگر صحابہ خو پاک خلقو دروغی وی لینے شنی و صحابی را پاس وی رسول اللہ دا ما وی ربنا لکا الحمدا کثیرا طیبا مبارکا فی دا ما وی یا رسول اللہ نبی علیہ او یاری دا نبی علیہ السلام وطوی یاری گا ما وی ولی آدھا اللہ رسولہ وی پا دیت ستا دا پارا دیر لوی خوش قسمتی دا لوی سعادتو تا چکل دا اللہ دا حمد ادا که کنا دا حمد چی ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی وی دا چکل تا دا کنو ما پخپل استر گولی دی واب گولی جیسے چی دا اسمان نا دوم را فرشتی را لی دوم را فرشتی چی زما دا سوچ و دا فکر نا برا بہر وی او آغا طولی فرشتو ستا دا ثواب اگش او ستا دا دی ثواب دا پار دا اسمان پا کرولها دروازی کلوشو چاگه برا یول ار یو دروازی وی پا ما باندر آشا دا دو دوم رخ کلی الپاز وی دی دا ولی رولو دیکھ دا اللہ حمد دی اللہ پا حمد دیر خوش آلی نو یو خبر آو رے یو خبر آو رے دعوائے تیمور جانا دعوائے ربنا لکا الحمد امام لم پکار دی چی وئی ہے مقتدیانو لم پکار دی یو خوبا دی کہ سجانا بلیو کاری شی پا موس کے دا قومہ دا سشی دی دا واجب دا کو دیو لکڑا بیا بسند سحوا کے زمان دیر خلق چی وئی سمع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد پا کی نشتا یو گلس دیو باسی دا دو موس ندیشن دا یاد ساتے گا دا ربنا لکا الحمد پا ولالا وے پا ولالا چستا دا جامیو دریگی نو چی دا دی و سروی نو تا دا
قومی حق مدا کو دومره ثوابونه دیو گټل چستا پا تصور کی بم ناراضی دا وایخه ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی دا پخپل زه دا بل چې میرا توی چې الله وی زبا پخپل پخپلا شان لایق دا غیغه د غور کوم یا رب لک الحمد خدا وره دا وره چې دا کوم ماوی چې دا طیبا مبارکا یا من دین لک الحمد کما ينبغي لجلال قسم په خدای کو دا الحمد لله زرمی حصے تمرس الحمد لله دومره لوی مقام لري دومره لوی مرتبه لري ذکر رسول اللہ مبارک وی افضل الدعا پا طول دعا گانو کی دا طول نا بہترین دعا الحمدللہ دا نو تا تعریب شروع کدا الحمدللہ نا چا الحمدللہ تمام کلی تعریفونا اغا اللہ لبار دی اس تی تمام تعریفونا چا سمر دی دا زلنا تا بدنا تر دا ازل پوری دا اولنا تر دا آخر پوری پا دی طول بزوال راشی دا اللہ پا خکولی صفات و دا اللہ پا ذات زوال نرازی دو دا دوم را خکولی تعریفون و لائق ذات تے سو دلیل خورات ہوا ہے کہ دا خو دعوی شوا کنا دا خو دعوی شوا نو اللہ وی دا دی خو دیر دا لائن دی زما دا دا خکولی تعریفون خو یو دلیل لتا دلتا ویما چھ زما دا پار تعریف ولی پکار دی نو الحمدللہ و پس بیارات ہوا ہے رب العالمین دا پی دعوی دلیل دے چه دا زکستا دا پارا چه تا رب العالمین بس رب العالمین ستا ہوئی من دا رب العالمین پا مطلب و پا مقصد نیو پی زان پا دی پی کہ ولی مانا ظاہر ہو رہے رب مانا سا رب مانا خو منگا ظاہر مانا چه کم کو و منگ تا داخل کوئی پروردگار پروردگار دا پا سکی دا پا پارسے کی او پا اردو کی منگو آئی پرورشکون کی لکه څنګه چې ته د خپل بچی پرورش کې د خپل د کور صاحبی پرورش کې د خپل نور د کور سیزونو پرورش کې دغه شان رب د دې ټول عالمینو مخلوقاتو پرورش کوونکی دی دا پرورش کوونکی پروردگار آقا مالک دې ټولې مالی دې ظاهره معنا شو زمونږ علما چې کومه معنا کوي دې ته لږ وکی دی نو بیا با دیر پا کلی طریقہ پیش ہے وی رب ستا ہوئی رب ستا ہوئی وی رب دیتا ہوئی چی دا یو سیز درجہ پا درجہ درجہ پا درجہ دا یو سیز درجہ پا درجہ دنیس نراوالا او کمال حد ترسول والا ذات رب دے دا یو سیز درجہ پا درجہ مرحلہ پا مرحلہ دنیس نراوالا او بیا درجہ پا درجہ حد کمال ترسول والا ذات سوک دی رب خیر پا دی الفاظ و بانے بتا سنے پی گئے زمین دا مرگری بنور طالبان پی گئے خود دی بنا تا یوم سالو ام نستاز ہند کی بکینی چی یو سیز درجہ پا درجہ دنیس نراوالی او مرحلہ پا مرحلے حد کمال تا ارسے دقی تاوی رب مثالی سنگا دے مثالی دا سے ہو رہے گورا انسان بوالوی انسان زان بوالو تاسو بوالو مطلق انسان بوالو انسان اول نو هل اتا علی الانسان دہری لم یکن شیئا مذکورا زموستا اس پتہ نہ لگی رہا زموستا اس پتہ میں لگیا اللہ زموستا دراتلو پہ سلوکلا اسے راتلو پہ سلوکلا نو اللہ سچلو کو گورا تو اسا دنیس نا دے حد کمال تا برسی دا پلار دا شانا دا مور دا سینین نطفر آلا سپرم اگا سپرم چی اگا نطفر کی چنکم خلیی دی کمی خلی او دا کم سیز دا تبی اغیی تا خلیه وی دا اغیی نا دا انسان تخلیق کی گی او دا خلیه سوم ری دا چکل دا پلار دا شان او دا مور دا سینین راش و دا اللہ پا قدرت یوزه شی نو دا 1,30,000,000 سلزی زندگی وی
پدق یو نطفه کی چی دا پلار دا شان او دا مور دا سنین رالا او دا مور رحم تلالا دا 1,30,00,000 سلز یو هر یو سلز دی که انسانی زندگی پرتوی اللہ سے چلو کی اللہ دا 1,30,00,000 نیا دا عام نارمل چکم زمانگا انسانان پیدا کی گی یو انسان پیدا شی بعضی وقت اللہ اقبل قدرت خی دوم پیدا شی بعضی اللہ وقت قدرت خی دا سمانگا اوری دنی دی او پا دی سوشل میڈیا اورو چی دری بچی پیدا شی سنورم پیدا کی گی یہ رو وہ موری موری دنی دی وہ پیدا شی دا پکی دا وہ زندگی دی کہ 1,30,00,000 زندگی وی نور اللہ ملی کی دکا خنار مل منگا چی گورو دا عام انسان ناغا یو انسان پیدا شی دا دا دقیوت فیدا چی پا خوربین باندیم آغا ایلا پا نظر راشی گورو اس دا دقیوت نطفا چی پا خوربین پا مسترگو آغا نرازی دا غی نستا تخلیق شورو شو نطفا لالا سلوی خرازی پا غی بانی مرحلتی رشو دا غی نا علاقا جولا شو دوینی توتا بیا سلوی خرازی اس درجه پا درجه دا روان دا دا غینا مدغه جولا شوا دا مدغینا ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مدغة فخلقنا المدغة عظاما اللہ پا کی اڈو کی پیدا کر اڈو کی پا کی رالی فکسونا العظام لحما بیا پا کی اللہ رب العالمین سے چلو کر وقت پی چلو کر اس دا لمحا پا لمحا لمحا پا لمحا لمحا پا لمحا لمحا درجہ پا درجہ سالور میاشت پس مور دا گیڑ کے ساوال اس دا بچی لگیا دی دلال تاکسیجنم ورزی دل خوراکم ورزی روان دی روان دی روان دی درجہ پا دل اشپگ میاشتی و اتا نہ میاشت پس سم سبیل یسر ہو اللہ لا راسان کی انسان دنیا تراش چی دنیا تراری ما شم شانوی او اکثر رت ازوی مدا سے شیوی سجانا چی سٹ پا دی ام نوی نشدا سے بالا آوی ار یو داسی یو دی نه یادو مار یو داسی سټ بدیم نی وینې شو ضربې پدی پدی دغه باندې بیا چولی سمودا بیا څه چلو شو ستا د خوراک تنظیم اول دن نه په کومه طریقه باندې په نو ستا خوراکو او خوراک څه سو د مور اغا وینې زوی اغا ستا خوراکو دن نه اول دنیا ته چرالی دنیا کې بیا الله رب العالمین ستا د پاره فهدیناه النجدین دولاری رتا الله کو لوکلی چې هغه د مور د قصیدی و داغې نه پیرواج اوس ګوره دی ماشوم ته ګوره تربیت الله کوي رب الله کوي درته یو مثال وي اوس د ده په دې ذهن کې وهاب ګل حاجي صاحب عقل د عقل ته حیران شي چې د ده په دې ذهن کې دې خو په خبره نه پیږي کنه دا چا واچول چې د مور دا سینه به توالي او دا به تره وي تاله به پیدر اوس درو دا صفت چا واچو رب العالمین رب اس پا دی طریقہ ستا خوراک دغه کئی ستا تربیت کئی بیا رو رو دا خوراک بیا دا دین دا کی رو رو لوی گی لوی گی لوی گی لوی گی بیا خلپوسی و بیا ولال و بیا یو درزخ رو روان شا دا روانی روانی بیا لکشی بیا سلیشی بیا حد درجی تو رسی اس دا حد درجی تا دا دی نیسنا چی تانا اللہ دا حٹا کٹا انسان جول کا دا چا جول کا رابا دا میرا تا یو مثالی نو دا حد درجینا دا نیسنا کمال تا رسول والا ذات درجہ پا درجہ سوک دے اغسطا رب دے اللہ دقی توی رب دقی توی رب اس دا یواز استا ندی چی توی دا زما دی نو زر و سر اللہ رب العالمین وی دا یواز نا رب العالمین دا تمام عالمونو عالمین جمع دا صدا دا عالم عالم صدا وی یو اسلامی معنی دا چې عالم وی ما سوال لا تا دا اللہ نا ما سوا چی دا سری دا عالم نی عالم او منگ لبزی ترجمه دا عالم سکو دی مور جانا عالم ترجمه پہچان پی جندل کنا منگ پی جنو دا پلان کی دی او دا پلان کی دی او دا کلتے دا غیر نکلی کلتے دا ستوی میں اتمان زیدی نو دا کلتے بود نکلی یا چې اوتمانزو ته ډایرکشن یو سرکړی وي دا اوتمانزو ته تللې د کچتا دا اوتمانزو دا لپس دا دی ته وی عالم ته پس او شی پی جانی پی جندلو ته وی عالم اوس دک عالم دا سومره دی ځکه چې الله جمع وی جمع عالمی عالمی نو باز زمو علماء وی چې سلور عالم دی یو عالم ارواح دی یو عالم ارواح دی
یو عالمی دنیا دا، یو عالمی برزخ دا، یو عالمی آخرت دا. عالمی ارواسو چی زمون روحونا پکیو دا، زمون دا پیدایش نمخی بکی زمون روحونا، اون داغی رب اللہ دے، رب عالم داغی عالم رب اللہ دے. دریم نمبر دا عالمی دنیا دے منگا اتاس پکیو، دریم نمبر عالمی برزخ دے، بیا قبر دے، آلتا داغیم رب دے، او بیا دا آخرتم رب دے. خو زمون علماء وینا دا سلور ندی، زمون علماء وی یو عالم وی چی اتل زر عالم دی، اتل زر عالم دی، دیم عالم وی نا اتل زر منا. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ وی، ابو سعید خدری چی عالمون سلویق زر عالم دی، او امام راغب اصفهانی رحمه اللہ وی سلویق زر نا، اتیا زر عالم دی، دنیا پشان، دنیا پشان اتیا زر عالم نو. چاہا زمان استاد سوچتا ماورا دی. وزمان یو بل عالم وینا دا عالمون شمیر نشتا، دا عالمون شمیر نشتا، تو خب دی دنیا کی گوری کنا، دا اسمان یو عالم دی، زمان استاد سوچتا ماورا دی، دا انور یو عالم دی، زما د استاد سوچ نه ماورا دی، دا ستور یو عالم دی، زما استاد سوچ نه ماروا دی. ټول رګیا دی الله رب العالمین دا غیغه تربیت، دا غیغه پرورش او غدا وان دی. والشمس تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز، والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر والليل سابق وكل في فلك يسبحون. طول عالم دا قشان روان دی، نه مخکی کی نور د سپوږمۍ نه، نه سپوږمۍ د نور نه مخکی کی، نه شپه د روز نه مخکی کی، طول پخپل دغه کی، کل فی فلکی یسبحون. معنا خو موږ ظاهر ادا کو، هر یو پخپل دغه کی لامبوزن دی لګیا دی، خو زموږ تاسیس دواله وی هر یو پخپل مدار کی لګیا دی. اوس دا نظام چا روان کړی دی؟ دا رب الله وی ما روان کړی. نو دا یوازې د قنا ما ته وګورئ چې په دې دنیا کې دا څومره مخلوق ته، دا هر یو ځان ځان له عالم دی. ما ته وګوره، عالم انسانان، عالم جنات، عالم حیوانات، عالم درندې، چرندې، پرندې، او د قشان دا حشرات الارض، بیا پکې هر یو ځان ځان لکه مثال په توګه ساده ما ته وګوره، دا انسان دی، دا انسان دی، دا بیا بل عالم دی. اس اللہ دا دی پرورش کون کے دے، تی جول کر لے کسنگا چی میرے تمقی ہوئی دا نطفینا، بیا دا نطفینا علاقہ، بیا استادا وجود جو، استادا وجود چی جول شو، دا دی یو نظام اللہ روان کر، دا دی یو نظام اللہ رب العالمین روان کر. ستا پا دی بدن کے ستا چی کم باچا دے، اسو شی دی زلو، اسو شی دی زلو دے، دا دا بدن باچا دے کنا یا، او طول نظام پا دبان دے روان دے. اس دا زلو دا اللہ رب العالمین دا دی لگیا دے پرورش کئی، پروردگار دے روان کلی دے، زکا عالمین و رب دے کنا، دا ہر سی ضرورت برابر ای. نو دا گورستا دا ڈاکٹرانو خبر کم چی دا ہر انسان دا زلو پا 24 گینٹے کے، دا ستا دا ڈاکٹرانو خبری دی، پا 24 گینٹے کے ستا دا زلو یو لاک کرت دا دی دا دلکن دے، دا چی تا دا ٹک ٹکو رے، دا یو لاک کرت دی، یو لاک کرت اللہ روان کرے. بیا پا دی یو لاک کرتا کچھ دی لگیا دی، دی وین سپلائی کئی، نو سمر وین سپلائی کئی پا 24 گھنٹے کی، دا وہ رے گوارے دا بتاسو دا پت برتو لگی چھو، واقعی صفت ذات دا رب دی، نو دیکھ دا صفت شتا چھ دی رب دی پا حقیقت کی، نو پا 24 گھنٹے کی دی سوزل دلکن کئی یو لاک، ویچا یو لاک زل، اس یو لاک زل چھ دی دلکن کئی، نو دا دین سمر وینا جوڑی گی 10,000 لیٹر، 10,000 لیٹر وینا دی جوڑی، شاید دی قوارا شا دا خبری تا تڑی ری معلومی دی، 10,000 لیٹر وینا دی جوڑی دستا پا دی بدن کی پیو شواروز کی 10,000 لیٹر وینا جوڑی، دا بیا دی رگونو کی روان وی دی وطا وین وی وین وین رگونا، اس دار انسان پا بدن کی رگونا سمر دی، ما تا ہو رہے نو کدا رگونا منگا دا خواری دی کنا، کدا منگا دا سی یو تار تی جول کو کنا،
دې رګونو نه موږ یو تار جوړ کړو. نو ستا دا ډاکټران وایي وابول جي صاحب، ستا خو ټولو ډاکټرانو سره بیا تپوس وکړه په دا انسان دا رګونه چې ته جوړ کړې که نه او تی داسې خواره کې، نو 100,000 کیلومیټره به دا رګ خور شي، 100,000 کیلومیټره. او د دنیا ټوله رغبه دا څومره د ټولې دنیا، نو داسې بیا راته ویمه چې دا قاره دا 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 رګونه ته خپل د دې دنیا نه ته تاوې که نه، نو د دې دنیا نه به 2.5 ځله ګزه تو دا تو شي، د ټولې دنیا نه به 1 ځل تو شي، بیا به تو شي، بیا به 5 تو شي. دا د انسان په دې بدن کې دا رګونه دي، د ټولې دنیا نه به د یو انسان رګ دا به 2.5 ځله تو شي. اوس ماته وګوره مثال یې داسې وګوره، دا جومات دی که نه، تا 100,000 رسۍ راوړه او د دې جومات نه ته وایې چې زه تاوومه، نو دا 100,000 تا 1 ځل تو کړه، 2 ځله تو، 3 ځله چې راوړه دې دروازې ته راورسې. دغه شان زما د هر یو انسان د یو انسان رګونه چې ته راوالې او د دې ټولې دنیا نه تو کړې، نو 2.5 ځله به تو شي. دا دې کې دا وینه داسې روانه ده، اوس دا وینه بیا جوړی څه دا ستا د ګردې جوړی دا سپاکۍ یې یو ته ډایلیسز وایي. نو ستا د هر انسان نارمل انسان بدن کې چې ډایلیسیس وي که نه، نو دا 5 ځله په سواروس کې دې ډایلیسیس کوي، 5 ځله ډایلیسیس. او چې کله د یو انسان ګردې متاثر شي، الله رب العالمین دې د دې امتحان نه موږ وساتي. او څوک پکې مبتلا دي، الله یې د جمعې د ورځې د خاطر والا صحت الله ورکړي. نو چې کله د ده ګردې متاثر شي او کار پرېږدي، نو بیا د ده ډایلیسیس نه کیږي، پاکوالی نه کیږي، نو د ده رنګ هم تک زیل شي، وجود هم کمزوري کیږي. نو بیا ورته ډاکټرانو وایي سپورته موږ عارضي طور باندې ډایلیسیس کوو. نو د یو ډایلیسیس مخکې مې مرته قیمت ویلو چې 5,000 او 6,000 دی، او دا پاپته کې 2-3 ځله دله ډایلیسیس کوي پاپته کې، او ستا په هر 24 ګنټې کې 5 ځله ډایلیسیس کیږي. او هغه هم ته پې پیږي نه، خو چې کوم دا دوی چې مصنوعي ډایلیسیس کوي، قسم په خدای دی مریض ته ډېر زیات تکلیف، ډېر زیات تکلیف کې دی مبتلا. نو دغه وینه دغه ته الله رب العالمین صفا کی، بیا ته دا سالې دا سا الله اکبر ویم، دا الله کوم قدرت واج کی دا راته دی یو انسان صرف خبره کوم، رسته ته خبره کوم چې نورو حیواناتو. بیا ته دا سالې نارمل انسان، نارمل انسان په 24 ګنټې کې 23,000 کرته ساد علی او 23,000 کرته بار کوي. اوس دا سا چې تالی، نو دا ستا دا پیپلو نظام باندې ته ساوالی، نو دا ستا د دې بدن چې څومره وجود دی دې ټولو ته دا سا ځي، دې سیلس ته ځي، دې سیلونو ته ځي. دا کوم سیلس چې ورته دوی خلیې، موږ ورته اردو کې خلیه وایو، دوی ورته سیل وایي. اس پر انسان کی خلیے سمر دی، اللہ اکبر، حق حیران با پاتشی پا نارمل انسان کی سمر خلیے دی، 100 ٹریلین، 100 ٹریلین. اس 100 ٹریلین ستا ہوئی لاکھ و کروڑ و ارب و کرب و ملین و بلین او ٹریلین. نو ذرا تا داغی خبرنکم آسان خبر بتاوکم، اے زمان دا پاکستان دیکھنا، زمان دا سشی دی پاکستان دیکھنا، پا دی پاکستان کی چی یو اونه وی سمره اونه ده دنیا اونه، او پا یو اونه که لزر پانی وی، لزر پانی. نو چی ده پاکستان اسی 60 ملک راوالی، 60 ملک، او پا دی 60 ملک که ده اونی دی، او پا هر اونه که لزر پانی دی، لزر پانی، او 60 ملک پاکستان راوالی، او دی که ده سمره اونی دی پانی دی. ده هر انسان پا بدن که دوم رسل دی خلیه دی، او هر خلیه تا اللہ رب العالمین ده کانسیجن ور رسی. نتوی رب ده بیال عالم دی، ده ده میره تا یو ده انسان دی. اس کو رتا پا حیواناتو که ویم، نو ده میخ بیال عالم دی، د غوا بیل عالم دی، د چیلې بیل عالم دی، د ګډ بیل عالم دی، او بیا نور زناور ګوره، درندې ګوره، د زمري بیل عالم دی، د پلانک بیل عالم دی. بیا کو دغه شان موږ دا پرندې وګورو، نو په سوونو نه په کرولونو قسمه پرندې دي، د هر یو بیل بیل عالم دی. الله رب العالمین هغوی ته د خپل ضرورت مطابق اکسیجنم، خوراکم، سکاکم، د هغې څومره ضرورت دی دا ټول رسۍ، دا چې ټول عالم ته تربیت کوي دا سو کوي للہ دا اللہ دے. نو زکوے
چې الحمدلله تمام تعریفون الله لدی زکا الله لدی چې رب العالمین دا تمام عالمین و رب دا سوچ او فکر دی موږ کې لګرا والا بیا متوي چې دا دومره او بیا رزق سبا زه حیران شم کنه دا څومره مخلوق دی او هر مخلوق له د خپل وجود او د خپل دغه مناسب رزق ورته خپل او اکسیجن ورکه یه زه خو هم زه او ته خو د اکسیجن په دې کلو په ځا کېلو کنه می خو غویم په کلو په ځا کېلی کنه دا مرغیم په کلو په ځا کېلی بعض وخت می عقل حیران شي دغه چې دا کبانو ګور د اوبو نه چې رابار کې بس مړه هغوی د لال ته جون ورکړی او زه ته په اوبو کې جون تیرولی شو یو منټم دوه منټم نه شو تللی ښځه هغه پرې ده دا چینجی وګوره چینجی دې په خټه کې دن نه پروت دی او د دغه زندگی هلته ده اوس خټه کې اکسیجن خټه کې خوراک نو هغه بیل عالم هغه بیل عالم نو بیا هر سیز له خپل وجود مطابق خوراک د یو ماشی خوراک خپل دی د میږي خپل دی مکه ورته ویلو چې دا رسول الله مبارک وي چې یو ځل سلیمان علیه السلام میږي نه تاسو کوی ستا څومره خوراک دی وی زما د ټول کال خوراک یو د غنم دانه یو د غنم دانه زما د ټول کال خوراک دی د یو میږي او د دې نغټ سره ونه دا ویل مچلی به ته خوراک کړی چې 30 ټن هغه د وخت خوراک دی اغه ویل مچدی لم الله خوراک ورکای او اغه میګی لم ورکای دا کم ذات ورکای رب العالمین نو چې دا دومره تربیت کای دا دومره ارس کای نو دا په چا زور کړی دی دا په زور به کای سوکا نه نو الله وسر زو کې دا زور نه دی الرحمن الرحیم مهربان دی او نهایت مهربان درې مو پسې ته دوې الرحمن الرحیم دا یې صفت دی چ رحمانم دی او رحیمم دی رحمان معنی اس رحیم مون خو اردو کې پښتو کې چې معنی کو مهربانا او نهایت مهربانا خدا زمون دی طالبانو ته پته لګی دا د مبالغی صغیر مهربان او نهایت مهربان هغه پخبل دی خو چې دی کې کم جامعیت پروت دی ناګه استاد عقل حیرانې دا د مبالغ مبالغه څه ته وې چې دا یو خصیز او یا د یو بد سیستټی د خصیزم ډیر په بل طریقه باندې او د حد نه زیات تعریف وکي او د بد سیست د ډیر د حد نه زیات بد خبرو وکي لکه زه به مثال بتایم یو څه الګا دا ډیر بد دی خسړې نه دی او چې بیا ډیر خطر وي الګا دا ډیر خراب او ډیر بیکار او ډیر بی خوند سړی دی او چې یو خسړې موږ وایې الګا دا ډیر خسړې خو چې ډیر خسړې دا خو ډیر بهترین ډیر اعلی او ډیر د جامع صفات والا سره دا سدا رحمان او رحیم د مبالغی صغیری رحمان ډیر مهربانا او بیا رحیم کی د رحمان په مقابله کې ډیر مبالغه ده نهایت مهربانا نو دا د دې د وجه نه کوي چې زور دې په صفت ادا ده چې الرحمن الرحیم رحمانم دی او رحیمم دی رحمان زمون د علما وی وید رحمان معنا چې دا کنه نو د دې دنیا سره تعلق لري رحمت عام دی عام او رحیم رحمت تام دی کامل دی څنګه رحمان معنا دا چې په دنیا کې کو کافر دی او کو مسلمان دی رحم دی روټه ولا ورکې نور ولا ورکې ارس ولا ورکې او رحیم دا خاص د مؤمنانو د پاره دی دا تام دی دی کې په بل څوک نه شریک کوي رحمان او رحیم څنګه رحمان او رحیم اے رحمان دا یو سخی وی او یو بل شان سخی مقصد به ته داس وی مثال به ته داس ګوره یو سړی دی او غ سخی دی چې څوک ولا رال اغل ورکی دا پکې دا غنه کوي چې دا غریب دی مالدار دی کو څوک رال بس 100 روپے 100 روپے ورکی موږ دې تب سخی وای او یو سخی دا وی چې خط تحقیق وکي چې لکه دا سړی واقعي دی لایق دی د دې زکات لایق دی د دې صدقې لایق دی او د ته ضرورت دی ناغل بیا ډیر ورکی خپل بیا ډیر ورکی نو دوه لسخیان شي خو دلته عامه دغه کوغلته خاص کو د دزر دغه شان
رحمان دا عام سخاتوب دے ارچا لالگ خو رحیم گورے خاص دے دا با صرف دا مومنان دا پارے او دا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو مثال وی ماتا گورے نبی علیہ السلام وی وی کلا چی اللہ دا رحم پیدا کر نو دے صلح سی کر نو یو حصے دی دنیا ترولی گا یو حصے دی دنیا ترولی گا چی دنیا ترولی گا نو یو حصے نے ارچا لور کر نو چی دا سمر رحم دی تاسو یہ دنیا کے گورے کنا او دا رحم راضی دا غا یو حصہ دا لیکن رسول اللہ مبارک وی مثالے وی چرگا پخ پل بچی باندے رحم ہوگی اس پخ پل بچی باندے رحم ہوگی دا یو انسان دا بل انسان پزلک رحم راشی دا غا یو حصہ دا یو کم سلی سی سشوی رسول اللہ مبارک وی یو کم سلی حصی اللہ رب العالمین زان سری خی دا صدا پارا دا با دا قیامت مورا صرف پل چکم خاص بندگان دی یعنی مسلمانان دی و مومنان دی دقه یو کم سل حصی باغوی لور کوی اللہ دی پا دقه رحم کرا ولی اگی که چرا لو بس کامیابی نو دا زکر چرا او دا اللہ رحم حقیقت دا دی چه دا دیر زیاد دی او رحم گوری پا غضب باندی سب قتم لری ما تو گوری با دا یو خبر کم بیا خبر قتمو بیا با انشاءاللہ نورا انده جمعه که بیا وائی اللہ رب العالمین دا انسانان نو پیدا کرے او دا انسانانو نمخ کی جنات پیدا ہو جناتم نو پیدا او دا جناتو نمخ کی پرشتی پیدا ہوئی پرشتیم نوے پیدا او دا پرشتو نمخ کی دا زمک و اسمان او دا کائنات اللہ پیدا کرے دا نو پیدا سو اللہ تا پتہ لگی چاہو نو اللہ رب العالمین لنبی قلم پیدا کرے قلم نو اللہ پا خپل قلم باندی لنبی لکل چکلی دی لنبی او پا عرشی لکل کلی دی نو دا رسول اللہ مبارک وی بخاری شریف کی حدیث دی وی اللہ لنبی چی لکل اکل ناغس شو وی ان رحمتی سبقت غزبی گور اسم نو انسان تاو سموی لنبی دا خبر اللہ لکل چی زما رحمت پا پا سبقت پا غزب باندی سبقت وی زما رحم با پس غضب بانی عرض ہے کی سبقت وی رحم با میں پارا غضب بانی سبقت وی مثالی راتو وی بدا یو مثالی راتو وی بیا بس کوما مثالی سنگا دی یو مثال لطو وی بیا با دیز با ذہن کی خبر کی دی گورا منگو تاسو اللہ رب العالمین دست دا پارا پیدا کلیو جواب راکے دا باندگے عبادت دا پارا اسی زمنگو تاسو دا باندگے دا پارا شریعت را لے گلے شریعت کے دعوی نے چہازہ حلال وحذا حرام دا حلال دی دا موز دی دا دست دی دا تلاوت دی دا ذکر دی دا حج دی دا عمرہ دا تلاوت دی دا خکول دی دا حلال دی حرام گناہ دا شراب زنا دروغ دوکا رشوت وغیرہ دا حرام دی دا منکا اللہ قولی دی اسی دا دی دا پارا چھتکے حلال سم رکے حرام سم رکے دا دی کلی کی پرشتی دی زموستا دی کلی استاد جمعی مولا را گلے ہے طول استاسو پرشتو لیکل کرو وینا علیکم لحافظین کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون رجسٹر دی وصرا پرشتی دی یو پا خینا استا دا بل پا گسنا استا دا لگیا دی لیکل کرو اس مثال پا توروے دا رحمت او دا سبقت دا غضب خبر رہتا کن تا دی جمعی موز نرات لی واب گولے جسے پیخور نراغ لی تا چی رات لی نو تالون بے غسلو کن لیکن دو جمعی دا پارا غسل دا سنت دی او زمان دا بازی آئی مو حضرات پنیز بانے واجب دی او دا کوئے خامخا کوئے غسل خامخا کوئے دا دی دیر لوی ثواب دی پا دی با انشاءاللہ بیا سبل وقت جمعو مکر چکل دا دی غسل شروع کو تا دا جمعی تیاری شروع کو کنا دا دق وقت نستانی که شروع شو بیا دی کپلی واچو لی بیا دی خوشبو لگولا بیا را روان شوی بیا جمعات ترالی دا ٹول لگیا دی یو یو قدم با نستا نکلی کلی کی گی بیا دی دل تکین آستے اس پا انتظارے دا نکلو کی لگیا دی پا موس کی نکلی کی گی آگے سوابنو کی نکلی کی گی بیا دی منزو کا بیا ہوا تی دا ٹول نکلی شو او چی منز دیو کا نو دا یو منز برا لمن جا ابل حسنتی فلہو عشرام سالہ یو نیکی پلس بانی استاسو دا جمعی دا منزو کا او تاسو دا اللہ دا رضا دا پا رکلی زما دے دا خودے پا ذات بانے قسمی ستاسو پا عمل نامہ کی یونا لز دا جمین مزنو لکلش دا دا اللہ رحم دے نیونی کی پہلا شوا دا خوستا دا نیکے خبرہ شوا
اس الله رب العالمين دی منگا تا سو ساتی تولو وای امین یو سلی دیو د گناه اراده وکړه او د کور نه نه اراده وکړه چې راشه میخانی تلار شه شراب وسکا یا د بدکاره د پار روان شو یا سو د ډمو د پار روان شو او یاد زمون پدی کړه خیر اوس الحمدلله کار خوشوي دی د علی آباد د خلق مردان ته اجلاګانو لته د علی آباد نو دوت منزونه ما مردان تو پیخور تو ثوابت تو تخبیت اجلاګانو لته نو بل پر از د قیار د کورنا د اجلاګانو د پار مردان ته روان شو اوس نیکی د کورنا شروع شو بدی چې کله دې روان شو نو زمون پدی وګو باندې سنست فرشتي دا عامره ده دا ماموره ده دا حکم کوي او دا حکم مني نو دا کوم چې ماموره ده دی عامره ته وي وي دی خو روان شو هغه بل خو چې د جمعې مو لته نه هغه دی اول نه لیکي ولي کله دی خو ګنا له روان شو ولي کما دا دا غسل داخله سوته نه علی ملک ګنا خلا نه ده کړ دی د دې نه روان شو خیر لا روان دی روان دی چې ورسید ډول ډبلی لګیدلې دي نو دا هغه ته ډول ډبلې خو لګیدلې وی ولي کم وی نه لا شروع خو نه شوی دی خو ته لا نګوري لا نه ملي کا بار کې په ډبلې شروع شو او اجلا خانم شروع شو غړي ګو دی وته خوشالي ګو بازه پکې پیسې ملولي واه واه دی وته یو دي کم قسم دی درته مثال په تور باندې دا بل وته لالي کا ما صبر وکړه چې خپه دی په دې ګناه کې ککل شي او ګناه اوم شي نو دا خیر دا غس لا سوتې اوس خو یې کوم سره وکړه وی نه لا مړی کا وی مړی کا وی کې دی شي د توبې توفیق ولا الله و نو چې کله دې را روان شي د توبې توفیق هم ورک شو نو وی وی لیکا دا خی والا وتې دې غسې توالا ته یو سی وی کا وی ال ته خو دې لس لیکلې وی دلته وی دلته یو په یو لیکا یو په یو لیکا ومن جاء بالسيئه فلا يجزى الا مثلها التلس دلتا يوا ان رحمتي سبقت غضبي کارونه خدا را یو شاد شو خدا الله رحم دقه رحم دي په غضب باندې به هر څه سبقت لري نو ته وي الرحمن الرحيم زما رب ډیر مهربان دي زما ډیر رب د رحم او د کرم والا مامري والا ذات دا هر څه چې کوي دا دا ازرو رحم لگیا دے خو بیا با دیر پا دے رحم باندے بم نورزی نو جب بلا کلمو بس بیا وی لشی دا مالک یوم الدین او یا کن عبد و یا کن استعین انشاءاللہ دا دے اغا تفسیر و معنی با اندہ جمعکی بیان کو رب العالمین دے منگو تاسولا دا دقی صورت فاتحی چی کم صحیح مفہوم و مقصد دے ادھے زمان پاک زمبلو کے اس چی کل تا خالق اللہ امانا او دا کل صفات دے ممانا او رب دی ومنه چې زما دا رب ډیر عظیم رب دی عالمین والا رب دی نو هغه ګل چې سب زب بیا بوت لاله شم زب بیا زیارت ته سجده ولګم زب بیا د زیارت نو غواړم زب بیا اونی پوری ټوکلی او تعالی زب بیا زیارتونو پوری کانی په ځانو مګم زب بیا په زیارتونو کې جندو لغټه ورکم نا دا څه شي خو ما ته محتاج دی خو هر وخت محتاج دی آغا ذات تعریف پکار دی چھے نا چاہتا محتاج دی او دا کل صفات مالک دی نو دا مخلوق پرستے نا خبر کم خالالا خالق پرستے لے رب لالا زمان رب سر دا جوڑ شو بیا چھے خیر تا دا مالک یومی دین او یا کن عبد و یا کن استعین ہوئے نو بیا با دے بل شان اللہ سر او بیا چھے کم وعدو اللہ سر اوکلا او بیا چھے را اللہ صدر کئی نو کو بده یو سورت فاتحه مونږ پیش نو دنیا م خشته د اخرتم او د رب سره به ملو شو رب العالمین مونږ او تاسو له صحیح سورت فاتحه د مفهوم او د صدق له توفیق را نشي درود شریف وای د زاهد کور والا بیمار دی دعا ورته کې اپریشن نه بچ بالکل دعا به تو الله دی ول صحت او کې دعا کې الله زم په حال باندې رحم وکي الله زم ګو استاد ګناهونه معاف کی رب العالمین دې موږ د دنیا او د آخرت خیر نصیب کی د دنیا او د آخرت د شر نه دې مل الله محفوظ کی او د سوره فاتحه صحیح مفعوم او صحیح مقصد دې الله زم په زلون کې کی او دې کې موږ الله سره سو عدی او سو دغه په الله دې پدې باندې موږ له د وفادارې توفیق را نصیب کی الله دې موږ له د صحیح منزنه توفیق را نصیب کی رب العالمین دې سمره
بیماران دی اللہ یہ ٹول صحت ور کی سمرہ مردگان وفات دی اللہ دا ٹول مغفرت نصیب کی اللہ دے دا ٹول قبرون جنت دا باغچون باغچو گر دے سمرہ بے روزگار دی او سمرہ دا چا صحا جتون دی اللہ دے دا پٹو خزانوں نہ برابر کی قرضداران دی اللہ دا قرض اخلاص کی او سمرہ بیماران دی چا ما تبیل دا زاہد کور والا دا او یا نور سو بیمار یا دا دی شیشی پا دا غیوانی منتا دا دی مردان یو مرگر دی ذوالفقار غا بیمار دی بیلی دا دعا دا پارا ستاسو زمون سمرہ بیماران دی اللہ یہ ٹول اللہ صحت دی او دعا پا اخلاص باندے ہو کہ تاستو پتا لگی چنن مسلمانان دیر پلوی تکلیف کی دی خصوصا دا فلسطین مسلمانان چھ کم ظلم پی چالو دی کم جبر پی چالو دی او کم پاغوی باندے ازمائش و امتحان راغلے دی نو دا حقیقت دا دے چھ دیر عظیم ام پا غوی ازمائش دے ام پا عالم اسلام ازمائش دے او تاس غوری دل بلور چھ دا غوی یو دیر وی مجاہد لیڈر آغا اسماعیل حانیا آغا ایران کی آغا ظالمانو او آغا غدارانو چھ آغوی آغا دا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا وقت نا غداری شروع کرے دا آغا غداری و سروکلا و غالت پا ایران کی شہید شوی دے اللہ دا آغا درجات بلن کی او دا آغا آغا درجات و او دا آغا دا آغا شہادت دا برکت دے اللہ دا فلسطین دا قزمکا دا دق اسرائیل نا اللہ آزادہ کی اللہ دی مسلمانانو کی دینی غیرت راولی او تے اللہ دی مسلمانانو حکمرانانو کی دینی غیرت راولی او دق یہود و اسرائیل و داغی حواریین دی اللہ تباہ و برباد کی اللہ دی نیست و نابود کی او اللہ دی مقدس مکن نم ختم کی او اللہ دی مسلمانانو حافظ و ناصر شی برحمتک یا ارحم الراحمین.